په خبر ښار کې د افغان جنرال قونسلګری د وروستیو سیلابونو له امله زیانمن شوی دی. افغان کډوالو سره مرسته کوي، چې یو خوا یو شمیر افغان کډوال په پېښور کې د افغان حکومتي مسؤلینو څخه سخته سر ټکوي او وایي چې تر اوسه پورې له موږ سره هیڅ کومه مرسته نه ده شوې. خو بیا په پېښور کې د کډوالو چارو ریاست وایي چې ډیری نږدې وخت کې به ټول افغانانو سره مرسته وکړي. بشپړ رپورټ د پېښور ښار نه د عبدالحق عمری په رپورټ کې. د پاکستان خیبر پختونخوا ایالت کې وروستیو سیلابونو یو شمېر افغان کډوالو کورونه په مکمله توګه وران کړل، چې یو شمېر زیات افغان کډوال دې کوره شول او اوس مهال د پېښور عمومي واکونو او سړکونو کې شپې ورځې تېروي. ضرورت زموږ خوراکه دپاره ده، خوراک شو، جامې شوې، تمبو شو، خیمې شوې، کورونه هم ټول هر څه مال حال هر څه اوبه وړې نه څه شته نه څه درک لګي. خو بیا یو شمېر نور زیانمن شوي افغان کډوال په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت او په پېښور کې افغان جنرال قونسلګری او د کډوالو چارو ریاست مسؤلینو نه سخت سر ټکوي او وایي چې تر اوسه پورې ورسره هیڅ کومه مرسته نه ده شوې. زما کرزی صاحب ته دا دعوت دی چې مهرباني وکړه او د جلد نه جلد سفیر هم دروغاړه او کونسل هم دروغاړه او ادارې ته دې غټ غټ ټلیفونه واچوه. تمه خو به زموږ نه یې کنه چې یاره زموږ دلته سربراه شته دی یا زموږ په سر کم مشر شته دی، سبا ورځ به زموږ پوښتنه وکړي. خالي راځي لیستونه دی، نومونه دی، نور تپوس نشته، هېڅ هم نشته دی، خالي صرف بس نوم دی. پرون هم ټوله ورځ په هغه نور کې تېرې کړي، کله دلته کله هلته کله دلته کله هلته، هېڅ هم نه. په پېښور کې افغان جنرال قونسل سالم احمد شیرزی وایي چې د سیلاب زیانمن شوي افغان کډوالو سره نورې مرستې هم کېږي. کوشش میکنیم که انجوها و سازمانهای بین المللی کوشش میکنیم که دا در آینده هم با اینا همکاری خود ادامه بدن. د دې خلکو د خاطره خیمې همدارنګه ترپالونه او همدارنګه نور څه مواد راغلي دي دلته په مکتب کې پراته دي. د یونیسیار ټیم او د سیار ټیم بالکل آماده ده چې په دې باندې ورتوزی کړي. په داسې وخت کې افغان کډوالو سره د کمپلو مرسته کېږي چې افغان کډوال وایي اول دې له موږ سره د سرپناه ځای او خوراکي توکو مرسته وشي. عبدالحق عمری، د لمر تلویزیون خبري ساعت، پېښور. له بلې خوا د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د سیلاونو د راوتلو له امله نږدې شپېته تنه مړه شوي او څه د پاسه دېرش نور ټپیان شوي دي.